بسم الله الرحمن الرحيم. بيج لي اوت كيو كان اگے ریفرنس کیو ریفرنس کی دس فور دس ملودی فوٹ نوٹ ان نوٹ بوے نن رازو سټیشن او بیبلوګرافي دا داتس کار کوي. اول دا انسرټ سټیشن داتس کار کوي. مثلا ته یو کتاب لیکي یا مثلا یو فلم جوړه یا د سی اوبل سیستم جوړه هغه په اړه کې ته معلومات لیکي چې مطلب دا کتاب چا لیکل دی په کم کال کې لیکل شوی دی چا په واسطه باندې پبلش کیږي صحیح ده. د شیانو لپاره څه کوم راځم اول اډ نیو سورس ته راغلی د چی شي سورس جوړول غواړي کریټ سورس فور بوک سیکشن صحیح شو ریپورت کانفرنس پروسیډینګ زتن یو کتاب دی دا په اړه کې لږ معلومات لیکم دا سورس جوړوم د دې لیکوال څوک دی دا لیکوال دی که یا کارپوریټ آثر دی دا همکار دی دا نظر دا لیکوال دی دا د دې کتاب ټایټل چی دی زتن چی ایم ایس آفیس سټپ بای سټپ لیکچرز دا عنوان دی دا په کوم کال کې پبلش کیږي یا پبلش شوی دی لیکل شوی دی په 2014 کې چیرته کابل افغانستان اصلا د سیډي لیکل کیږي خو کابل افغانستان مو لیکي فرق نه کوي څوک یې پبلش کوي دا په نوم د یو اداره ده په نوم د قضاوت پروډکشن سنټر دې کې نور فیلډونه هم دي نور بخشونه دي که هم کتل غواړي شو آل بیبلوګرافي فیلډونه کلیک پروینس کانټري ایډیټر والم نمبر ټو معلومات چې کول شي اضافه کول شي خو دغه چې تاسو ته کوم کوي دغه مهم دی بهي دې هر یو شی چې هر یو سورس جوړې دغه یو ټک نمبر ورکړي دې ټک نمبر څو دی دا دی ایس ای آی سوارلس دی صحیح شو د دې اتر د نوم مون کې نو څه غیرات اوري فرست نیم او لاست نیم او دا شین لیکي کول شي نو تم نه صحیح اوکي کلیک کړه چې کله دې اوکي کلیک کړل ته یو اړه غو سورس مون سره جوړ شو بیا دا چې دې ته کول شي دیزنه د سټایل باندې چینج کی او وخی دا سټایل ورته کم سټایل کې غواړي د سټایل کې غواړي صحیح شو کم ډیزاین ستا غواړي زه څه کوم دا ملي لیکو دلته اوس ما سره یو شی جوړ شو بیبلوګرافي جوړ شو دلته دا چې د کلیک وکړ دا اوس په کوم ډیزاین کې غواړي دي چې نوم کولای شي دا راوړي مثلا لاندې زره غواړم لاندې کوم ډیزاین کې غواړي د دې ډیزاین کې غواړي د بل ډیزاین کې غواړي دا څه غواړي محمد اسلام صاحب زاده په 2014 سم کار کې د ایم ایس آفیس سټپ بای سټپ لیکچر په نوم باندې په کابل افغانستان کې د قضاوت پروډکشن په واسطه باندې یو کتاب جوړ کړی دی دا ټول معلومات دلته لیکل شوی شو دا دې لپاره استعمالېږي نور څه خاص کوم نه لري او دې جنبه دا سټایل چینج کولای شي مثلا دا سټایل د خوښ نه دی بل سټایل د خوښ دی راځه کوم سټایل د خوښ دی د سټایل د مخ دا وګور چینج کیږي نه زما د سټایل خوښ دی دا څه وو دا بل سټایل شو بل دا څه کولای شي ما مثلا چې دلته څه مسر پرو دار وخت دی نه راو کوم بل څه سټ کې دی نه اټ کولای شي کې نیو پلیس هولډر شری پلیس هولډر دسی ټاک نوم ته ورکی یا ټاک نوم نه دی سیو نوم ته ورکی ور په وسه زه تان چې نه ضرورت نشته دي شن دغه نه خاص شي وظیفه نه انجامې مانی سورس کچی روان دا کوم سورس چې موږ جوړ کاغه دي نه ختم کی ګور ته پور دی تم تر اساس سورس ته چلړ دی د دې نه څه ډیلیټ دا چې ډیلیټ کړه دشته اوس نوول بدل ته جوړه بیا د دې ځین ته هم سټایل بدلول شي هم ډیزاین بدلول شي نو کبیر ته غواړي کاپی کې وږي ریفرنس ته ځم په دې نکلي کو ته دغه ته کاپی کې چې کاپی دي کو نو هم جوړول شي ډټ کول هم شي ګوره ها
دا هم مشخص معلومات دلته مونږ ته نه ښيي پرویر تر کې چې څه شي شي دي چې نشته اوس هو دلته به تر راغلي دا فاس دا اصلي کار ته شي درو بل رازو کیپشن دا کیپشن کې ګوره ښا اول موږ سره انزرټ کیپشن دی دا ما په خوانی خبري مثلا زه دلته راځم یو مهم لیکم ایران په اړه کې معلومات لیکم مثلا زه غواړم د کمپیوټر تعریف لیکم تاسو درې وړ ستایو نظر د دبل نظر د زما بل نظر دا ځات کوم نو ولې څه کوم ټایټل جوړوم انزرټ کیپشن ته چې راغلی ټایټل دا شي دا ټایټل د خوخري قبل یې جوړه نه نیو لیول نو کیپشن کوم چې شپون باندې اولډ سکرین بیل لښو دا نو ټایټل او یو سوال یې مو اوکے اوکے انٹر میں کلک بس آگے رہنی دونوں معلومات ملی صحیح شو تا والے چھے اس آزا تو تعریف ہوئے ماں بیاز راڑ میں انزرٹ کیپشن تا ورڈس کمپیوٹر نمبر ٹو بس آگے رہنی دونوں معلومات تا ہوئی سید رحمان والے چھے زمان تو استاز تعریف ہوئے ماں ملی کام زم پیش ڈی لر ماں کمپیوٹر انٹر میں کلک دا ماں ملی کام صحیح شو دا دری سے دو تعریف شو نو سو گو رہتا دا تعریفونه موږ جوړ کړو دي زموږ کیپشن ته ورک اوس کله دو واړې د دې بره کیپشن سره ریفرنس جوړ کې مدل ته بیراج دلته شرانه کلاس ریفرنس ته ان وان چې یو زمونږ کمپیوټر کنا نو موږ ته راغلي واټس کمپیوټر درې غني دې درې واړې چې انزرټ ته دامن انزرټ کا کار انزرټ کا خو دا غيوې چې دې وې دا لینک انزرټ کا اوس ګور هر یو لینک لري پر سره چې کلیک مو ما پر وړي زه تم دا خیر نه نه دی لینک نه بغیر انزرټ کوم تا کلوز اوس ګور که چې په دې کلیک کوم شفټ ونی سم په دې ته لاس راځي د لینک نه خنه راځي نور ته د لینک نه راځي کنه دا اوس ګور لاس د لینک نه معنا ورګي چې کلیک کی ګور ډایرکټ تا مبر ځي جوړي ما ګم که په دې بل باندې کلیک وکم هر څه انزل سو کلیک هم کلیک لینک نه څه کدا هغه هایپر لینک کی موږ څه کړو لری کړو مترې صحیح شو دا خبر ته پوښ څه ده ته خود سه نفس له تمره ورچی دا دې لپاره موږ استعمالو نو کلیک پنګ د پکار نه دا به دې ځل لره کول شي انکلود ابو بیلو څه کار کوي دا وي موږ اوس دا پنګ دې لوي خره کنه نه شي وي خره کنه چې کله کې تا مخول موجود وړي انزرټ کیپشن کې نور خبرې دي دا هغه ټایټل نشم کله جوړ کو دلته راځي او بلټن ټایټل راځي هغه بدل ته منتخب دلته اوس وګوره دین رسم سګور لیکلی لاندې ایکسکلود لیول فرام دی کیپشن دا لیول مې بل تلری کو کناس ا صرف نمبر بده تخې کور یو انکلود دی انکلود وی راوستل تل کی ایکسکلود لری کو تل کی حساب کینه نیول تل کی نو لیول خو پویږي چې کوم نو لیول جوړو ډیلیټ لیول باندې خو پویږي چې لیول ډیلیټ کی ګور واټس کمپیوټر څه شو بل نمبرینګ څه کار کې دی هر یو سره نمبر راځي او دا درې سره دا چینج کول شي نس نو وړم سو وړ علي به دی وړ دا نور مونږ ویلې چې چیرته چپټر نمبر استعمال کړل هیډینګ نمبر هم سره دی چې زه څه کوم لازم اټو کیپشن شیری دا دلته یو بل شیری ګور دا اباو بیلو کار نه کوي دا څه کار کوي چې کله اټو کیپشن ته لاړ سم جوړته مرور پدی ایکس ورڈ پروگرام کې پدی ورڈ پروگرام کې هر څو غوسی ټیبل جوړول غواړي مایکروسافټ ورڈ پروگرام کې چې د انزرټ مینو چې کې ټیبل جوړوي دغه اباو بره بچی شې وروړي یا لاندې ښه د ټیبل اباو یا لاندې چې شې وروړه بیلو ماته یو ټیکس وروړه چې شې وروړه مثلا دیس کمپیوټر بیلونګز ټو belongs to Abdul Rahman sahi shu farz misal okay me click okay me click us dil to gora da khama ga shay de sahi shwa ko chakal so dil tarazi insert masalan da zyada ra waqt yo misal de rakam taraz wo de masalan stan major bat razi وړ شي مثلا هغه کله ورډ پروګرام کې کار کوي ټیبل جوړوي چې دا ټیبل باندې انزرټ کوي نو ستاسو مسر راځي سخت خوشاله دي انزرټ چې راغلي نو چې کله ټیبل جوړوي نو دا مصیبت د کم شي دا نه چې پکې د طبيعت ته جنجال د کم شي دا
بيش يسأل ترازي بيا فكي بيا نمو ترازي أخير كمبيوتر كي بيختار نمو كل كي فوش في نلاتي فارغورة أبا بيلو چي شيرو شو نسر كي بشان دا رأيك نسر شو اسكالا دي نزاقا جوڑو مصور تا ترازم ريفرنس تا كلاس ريفرنس جوڑو من كي بشان سمو چي شيرو واتس كمبيوتر كنا اس گورا دا دي من چيزا كلا كلا كو كما انزر وسي بدي كنترول نيس بدي كليك ما خپل زتا وړي سکه لینک غیر فعال کړو لینک باندې کلیک نو کړو او بدي کلیک مې انزرټ لینک سره اوس مو سکه ما خپل زتا وړي لکه دا د کار دا کیپشن کینو دا اټ کیپشن سکه کی پوش خبر باندې بل هغه نو سم سره نمبرینګ باندې پوښو کنه او هغه ویلو باندې پوښ شابه ویلو چې لاندې سی هغه وسی دا د کراس ریفرنس کارو دلته تکول شي مثلا انټایر کیپشن واخلي صرف ابف بلو راوړي کنه صرف نمبر پیج نمبر واړي ګور پیج نمبر ګورې پیج نمبر مثلا انکلود ابف بلو مو سره راوړم کرا نو راوړم ده صحیح ده نه دې لپاره استعمال دي ابف بلو ته معنا ورکې چې مطلب دا کیپشن څنګه بر دي او کلان دې ټیبل دې صحیح شو دې لپاره استعمال دي دا د کمانډونه چې دي دا لیکر مهم دي خو بخي دلته دا انزرټ ټیبل اف فیګر پات شو زرا هم دلته مسو کیپشن جوړ کړو مثلا چیش کیپشن نو کیپشن وات از هاردویر اوکي اوکي ما سره نو ستا ګوت صحیح کار بیا لاړم انزرټ کیپشن بل صفحه کې زغواړم د دې ټول آوټلاین باندې جوړ کړم خو دې مکلیک او څه غواړم یو ورځ باندې موږ انډکس ویل بل ورځ موږ ټیبل اف کنټینټ ویل چې دې څنګه ویل کنه صحیح شو اوس ګور ټیبل اف فیګر کار دی نو ورځ دا ګور دې دې موږ کی ډیزاین خبرې مبرې موږ ټول شان ویل دې موږ تاسو صحیح ده فقط یو اوکی کلیک اوکی چې کلیک دا کوم ته آوټلاین باندې جوړې غواړې دې آوټلاین ته لاړ شي او غواړې دا ګور په اول صفحه کې ډبل پکم یو صفحه کې نه لکه څنګه چې موږ تاسو ټیبل اف کنټینټ کې کار کوله او چاري باندې کلیک کی کنټرول نشه موږ غلطه وړي دا دې کار وکړو زیات دا د وړ لږ زړه زما په نظر استعمالي مهم دی اول دې موږ سره چې شي دې موږ سره انډکس دی انډکس کې موږ سره مارک انټری دی مارک انټری څه کار کوي زدل ترار لمالیکم ما سره ګل رحمان دی سید رحمان دی فرض مثال سلمان خان دی سر فرض مثال دا صحیح سلمان خان دا د هندستان د زمایان دیوال دی سلمان خان دی خو شي او بل قوت دی بل سلام خان دی بل سرباز خان دی صحیح شو نو ځکه چې زه دا معلومه چې دی کې څوک افغاني دی او څوک پاکستانی دی موږ سره یو کنستراکشن کمپنی دی مثلا اسلام کنستراکشن کمپنی دا یو کمپنی دی زه غواړم دی کې معلوم کړم چې زما کارمندان امپلوی نه دي اوکې په دې کې څوک ما سره افغانی دی او څوک ما سره پاکستانی دی امپلویز دا دې پدې مثلا یو دوا چې موږ نن په جوړ کړو دا څنګه څنګه تاسو په چینه پیږي ریکارډ څه وګورئ پینزه شپه صحیح شو د سټوډنټ آی ډی مو ولر نو دا کسان دی ځکه زما معلومه چې څوک افغاني دي څوک پاکستاني زم مارک انټری ده په یو کار چې موږ کوو هغه دا د شدل ته موږ وسره ودی کې مثلا افغاني او پاکستاني
رغم لان نلدا نوم بس لك كم كس لك لا بس تولس لك ودلتا كليك دا سوق دي مسلا دا افغاني دا ما دي دو پارا اولي كلو چا سپلنگ تا تا مالي مش نور سكا خاص كارت ندري خان واري بولم شي تاليكم شي صحيح ما بوکمارک مورمارک سره کوم تعلق لري هغه شان دي نه پولیس نه ورته صرف دا کرنٹ پیج کې چې کوم ټیکس هغه سره دغه تعلق لري مارک کلیک کړه دا څه شوم سره مارک راځم سید رحمان دا به سره کې د سیدل ته وکړه کې هغه خپل راځي سید رحمان سید رحمان د کوم ځای دی دا مرتم افغانې دی مارک دا سلمان خان د کوم ځای دی دا ورته هم شي دا پاکستاني دی مارک مګلیک دا قوت یې د کوم ځای دی دا ورته د کوم ځای پاکستاني دی مارک سلام خان د کوم ځای دی دا افغان دی او نن نه معلومې چې افغان دی او دا بل سرباز د کوم ځای دی دا ورته دا موږ په پاکستان یو نیسو پاکستان مارک پلس دا موږ سې اضافه کړئ خان دا څه بدات نخوري کو اوسې او کنه اوسې ځکه نه دی اوس دا ته غواړې د دې لیست ته جوړ کړي چې مطلب څوک افغاني څوک پاکستاني دامت وخی لاړ بشي انزرت اول به مارک انټرویو کې بیا به ان مطلب ټول خپل انټرویو مارک کې بیا ولاړ شي انزرت انډیکس ته ور اوس چې متفال شو انډیکس دا نو کار اخیرنه درس شده بیغه دا اغم تیبل آف اترپتیز دی رایت خود نمبر غواره نه غواره سرقم تیب لیدر غواره او سرقم ڈیزاین کی دا غواره فانسی کلاسیک کم ڈیزاین کی مادرن سٹایل کی هر یو ڈیزاین چستا خوخ شو بل تیب ڈیزاین کی زدن شیرم آتا دا فانسی ڈیزاین سایی دی اغم نروس تا اوکی کلک اوکی چی دکل کلک دا لیست ګور ما ته په داس شکل باندې خوتلې صحیح ما یا دا ډیزاین خو خنو شو راغلم دلته بل ډیزاین ته واسه انځر تلاړه مته چې یو کما ته کلاسیک ډیزاین کې ته وخه او کلیک دا کلاسیک کوم ته ولاړ شي د دې پیراګراف مارک نه وکړ کلیک لری کې ګورم دا کسانې مته راوړلو خو دا ولي ورک شو شي چې دا دې سره راوونی کې دې په خاطر باندې ان انزرت کوم ډیزاین کې غواړې زه ته چې ماته فرام ټمپلیټ هر یو ډیزاین شته خو کوم قرار راځي دا څوک ګل رحمان کا ګل رحمان دا څوک دی دا افغان دی خو دا څوک دی دا پاکستان دی سلمان خان دا څوک دی دا افغان دی دبل څوک دی دا پاکستان دی دا څوک دی دا پاکستان دی سید رحمان څوک دی افغان دی وزما په نظر باندې خو سټایل دا قدی په دا فینسی سټایل زرا صحیح سټایل اوکی کلیک کر یس دا چینج کر دا ګل رحمان او هغه کسان چې په اسم باندې شروع شوی دی خاطر اوسې دي هغه کسان چې په جی شروع شوی دی خاطر اوري هغه شان کسان چې په کیو شروع شوی دی کم کسان چې په کیو شروع شوی هغه افغانی دی کم کسان چې په کې جی شروع شي هغه چې دی افغاني او کې والا پاکستاني دي او چې پیس شروع شي دا مکس دي ام افغاني او پاکستاني دي کله ری خاص سټایل نه وړي کې دا سټایل نه نور ځلې سلیزر بیډا ولا باندې ماډرن سټایل نه راوړ او کې کلیک کړ یس خبي ام راشې شو پر سره صحیح شو دا دا کارو دا بل چې دی بل ځرا نور باندې ورته دا بیا ما سره دا کسان دي چې ما سره اسلام دی خان دی جان دی سلام دی او کمال کمال دا کسان دي زمون شاګردان دي مخکې زما پام نه و په ځای دې شرط لیکل امپلای آی ډی ما چې لیکل سټوډنټ آی ډی لیکل دلته به سټوډنټ آی ډی لیکل شي سټوډنټ آی ډی دغه شاګرد آی ډی نمبر لري زه غواړم دې کې دا معلوم کړم چې څوک مثلا مثلا ډاکټر سی آی ټی کې څوک داسې وي څوک بی آی ټی کې داسې وي مثلا صحیح لیست جوړوم راځم مارک سټیشن درځم د چرابو
دولت بره بوزي دلته ما سره مختلف کټګوري دي خدا کټګوري ما ته په کار نه دي ما ته دوه کټګوري یو ډی آی ټی بل نسه کومه کټګوري ته راځم په ته مرورا د دې اته په ځای باندې ما ته راوړه چې شي ډی آی ټی سټوډنټ سټوډنټس دا ریپلیس او د دې نه په ځای ما ته راوړه سی آی ټی سټوډنټس ریپلیس کړه اوکے دغه اسلام چی شی وي تاسو دا اسلام سره ډی آی ټی سټوډنټ دی مارک دا خان سوګیدام ډی آی ټی سټوډنټ دی مارک جان سوګیدام ډی آی ټی سټوډنټ دی سلام سوګ دی دا چې دیم سره د سی آی ټی سټوډنټ دی مارک او کمال دم سره سی آی ټی سټوډنټ دی مارک او بل کلوز خو شوي لا دستا یا بل صفحه کې ستاده د ریکارډ په کار ده سیولان واچ مونږ کې دغه ماده ریکارډ په کار راځم چې تا ور امیشن چې مارک انټریو کړه بیا راځو دا اپډیټ انډیکس کار کې دا نن پات شو دا تاسو وایم بل نن پات شو موږ ته ټول کې وشه راغلل زرا موږ سم یو کو ټیبل اف انزر ټیبل اف اتھارټی دیس باندې باندې مطلب کو آل به انتخاب کې ځکه ټول ټکټونه ته وځ نو شیا نه مګه په باندې خبرې دی ور ډیزاین میشن ته اوکے کلک کر اوکے شری کلک کر لارڈ بشی ہوم تا ہوم تا چلا ڈا پیراگراف مار پر لڑکی ڈی ایٹی شاگردان کے منہ سے سوک دے اسلام خان جان دے سی ایٹی سٹوڈنٹان کے منہ سے سوک دے لسٹ وقت پرنٹ کا اور ایک رئیس تھا یا مدید ہر چتر چور کے دغ سنگ شاگردان دغ سیکشن کے منہ سے دس ہوئے وہ دے پوچھ لے خیر سر چھ مسابر آئے دغ نمبر نمبر خوامل ابھی ٹول پاول پیچ کی دکھانے دا ټول په یو صفه کې نه دي نو کچیر بل صفه کې سیو په یو کې اوسې بل په بل کې اوسې بیا سکه نمبر چینج کیږي صحیح شو دا دې پدې ښه خانو اے اوس ګور ورته بل ګور دلته سره غوندا اسلامي کوټه څنګه ته ولېږه ما ته لاړ صحیح شو اوس اسلام دلته اوسم پروت دی غواړی تغیرات خو دلته مري شي اے توبر اپڈیٹ ٹیبل باندې وکړي څه شو دلته م اپڈیټ ټیبل دلته م اپڈیټ ټیبل اپڈیټ ان دې ټول یو شی کار کول تندې ګور خوش خبر باندې و من الله توفیق او ریفرنس ټیپ ستاسو په خیر خو دې څنګه تورسته ختم شو